ایوا وړه پختنه ده د مارګیج په باره کې او ربا په مختلفه آیتونه په قران کې 15 آیت سورې بقره 215 آیت یم نه شپږتیا هم د نور آیتونه د سورې مائده کې چې څوک هم ربا کوي د الله د رسول جنگ ته تیار شي په ربا کې اصلا دغه چې د حرمت په دې خاطر د ظلم کیږي ظلم په انسان مجبورته دغه استفاده کوي انشورنس ته موټر انشورنس ته موبایل کانټراکټ ته ډیر خلک دا بالکل عام غنی دا علیکم من راغلی اسکاٹلند ته دلته ورنو ډیر زیات تکلیف وسته وو یعنی فکر دوی ته بجی راغلی وو په دې باران کې د لرګي ټول کړی دي ځوانانو دلته بل وړو کې ځوان هم شته دي او ډیر خاصه پروګرام جوړ کړو نو موږ ولې نه دا ډوډۍ خو موږ خوړل اوس یو مجلس سره وکړو او مجلس ریکارډ کو ځکه چې بعض خلک دا ګیلونه تاسو چکر وي موږ په مجلس نه داخله وي نو ان شاء الله دوی چې کوم پختن لري مجلس دی ان شاء الله به الله وسام دلته شته دي دنه باتمن پختنه کوي دا به جواب وي موږ به ټول ورو ان شاء الله مهرباني پختنه غتانه کوي نو دا د معلومیږي چې پختنه شي نه کوي بس څورته وای مزي چرچی دي نو اور دي او ملګری دي خوراک خو دلته وفا خو بیهایند د سین ده او منظره ده بس گپ شپ ته گپ شپ لګو بس الحمدلله اوس بسم الله الرحمن الرحیم زما یو وړه پختنه ده د مارګیج په باره کې یعنی چې زیاتره ملایانو اجازه ورکړې خو د ما ذهن کې همیش ګرځي چې زیاتره وای چې حلال ده خو زما نفس نه مني ځکه په دې باره کې چې زه یوه پوښتنه کوم زیاتره وای وای چې داکور اخلي په مارګیج باندې حتی ربا ده ربا راځي پکې لکه سود راځي پکې دا خو د ما په نظر حرام ده تاسو په دې کې څه نظریه لرئ نو اول خو دا دی چې مثلا په دې کومو هیوادونو کې چې دا مارګیج روا دی کېدی ځینو خلکو ته واضح نه ده څه ډول دغه دی که ته تشریح کړې ماته چې دا مارګیج څه ډول پروسه ده په کومو شرایطو یې ته اخلي څنګه بانک نه پکې پیسې اخلي بانک پکې کوم داخلت لري که ته دا دغې تشریح کړې چې دا څه ډول پروسه ده بیا سړي ته واضح کېږي دا به ډېر اوږده شي که دا ټول تشریح کړي نه خو ځینې خلک کېدی شي پوه نه شي لنډ مارګیج څنګه تعریف کولی شو چې بانک نه ته قرض اخلي او په هغه باندې سود ورکوي اوس وایي کوم چې انټرسټ ریټ 1.5% دی یو وخت کې 2.5% خو دا چې بیخي 0% وي یا 0.1% وي بیا هم دا چې د سود دی ربا ده او ربا په مختلفو آیتونو په قرآن کې دي 15 آیت سورې بقره 215 آیت یم نه شپږتیا همداسې نور آیتونه د سورې مائده کې چې څوک هم ربا کوي د الله د رسول جنګ ته دې تیار شي سمه ده که نه اوس بخش پښتن دا ده چې آیا دا شرعاً جواز لري که نه لري او زه په دې هم خبر یم چې بعضې مولایانو فتوی ورکړي دي هغه متاسفانه چې سامخې په دې خبر دی په بنیاد د ډیرو ضعیفو دلایلو اول به د دلایل جواب کو چې هغه څه وی ولې فتوی ورکړي دي سمه ده ته دغه دلایل جواب کو چې دوی فتوی په کوم دلایل ورکړي دي د بنیاد شته او که نشته ده ښه اول خو داسې ده چې د ربا مسله کې علما متفاوت شوي دي بیلابیل دي مثلا اوسنۍ معاصر علماو کې ډیر پیاوړي قوي عالمان دي چې موږ د هغوی فتوا ته داسې نه شو ویلی چې راواخلو ویسته وغورځو نه هغوی خپل دلایل لري ځینو کسانو چې په حرمت یې دلالت کوي هغوی خپل دلایل لري مثلا د مصر ډیری علما حتی د الازهر ځینو د فقه ډیپارټمنټ قوي علما پکې داخل دي یوسف قرضاوي خدای دې وبخښي هغه او ځینې نور علما په دې باور دي چې په غربي هیوادونو کې چې څوک اوسیږي دا فتوا محدوده ده په غربي هیوادونو کې اروپا امریکا استرالیا او دغه برتانیا او نور ځایونو کې دوی لپاره جواز ورکړي چې یو کور د ځان لپاره د خپل استفادې لپاره دوی کولی شي په مورګیج واخلي په مقابل کې ځینې علما دي مثلا د سعودي علما دي ځینې نور عرب علما دي د دیزي علما دي دوی په دې فتوا ورکړي چې مورګیج اخیستل جواز نه لري دلایل لري مثلا د قرضاوي فتوا چې تاسو وګورئ هغه ورته وایي چې په دغه ټولنه کې چې انسان اوسیږي د مورګیج اخیستل یو احتیاج تر حده پورې ضرورت دی ضرورت دی یعنی بې د دې د خلکو ژوند ډېر مشکلات سره مخامخ هغې وایي چې دلته یو استثناء قایلېږي دې دپاره چې خلک مورګیج وکړي هغوی چې وایي چې جواز نه لري چې د سعودي علما پکې ډېر دي مثلا د جواز چې ورکوي تر ډېره پورې د بانک نه حتی د قرض اخیستو پورې مورګیج خو پرېږده د ازهر د فقه ډیپارټمنټ مشر دی سعد هلال نومیږي ځینې نور علما دي هغوی فتوا ورکوي چې دا جواز لري خو هغې چې سعودي علما چې یا ځینې نور د دیزي علما چې دي مثلا په امریکا کې ځینې علما دي چې هغوی معمولا په سعودي
پانتونونو کې درسونه ویل دي دوی وای چې د خلکو احتیاج او د خلکو ضرورتونه موږ داسې نه شو چې یو حرام کا په حلال مثلا وای ضرورت د انسان د سخته وګالي سختی دی وګالي د خنیش کول چې سختي په خاطر باندې موږ راشو مرګي جو کویا دغه وخت سود باندې یو کار وکړو خو دلته یو څه دغه شته یعنی د دغه پشان د یوسف قرضاوی پشان د ازهر غندې پانتون پشان د دوی هغه فتوا ته سړی داسې نه شي کولی چې یو فتوا خپله بل وایي چې نه هغوی څو دلایل لري یو دا وایي چې ربا څو ډوله ده مثلا دوی تقسیموي یو ربا نسیه ده یو ربا بالفضل ده څو قسمه رباګانې دي دوی وایي چې پخوا وخت کې دا ربا څه ډول چې حرام شوی ده هغه داسې و چې پخوا به مثلا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې یو څوک و رابغه بل چاته به قرض ورکړو چې وروره دا دغه واخله غنم وریجې وربشې دا واخله ته دغه پې وکړه قرض دی تا سره یې داسې وخت به راغی پوهوه چې دا نفر مشکل لري دا نشي ادا کولی نشي د ته به ویل خی په تا دوه چنده شو یا یو نیم چند شو ما ته به پې اضافه دغه راکړې دا به اضافه دغه ته اخیسته پرې با کې اصلا دغه چې دی حرمت په دې خاطر دی چې ظلم پکې کیږي ظلم انسان مجبورته دغه استفاده کوي نو دغه علما وایي چې کله دلته توافق دوه کسانو ترمنځ د موضوع فقهي بحث ډیره کله چې دوه کسانو ترمنځ توافق کیږي په یو شی باندې دلته وایي چې دغه کمیږي درجه بل دوی وایي چې مثلا اکثر علما چې ربا حرامي دلیل نسی په دې چې کل قرض جرى نفعا فهو الربا هر قرض چې ګټه راوړي هغه ربا ده وس دغه حدیث علماء ضعیف کړي یعنی د څوک چې په حرمت د ربا دلالت کوي دوی په دې قانې دي چې دغه حدیث ضعیف ده خو دوی به ورته دلیل لري وایي چې معنی یې صحیح ده نو دا نور علماء وایي چې په ضعیف دلیل باندې موږ د ربا حکم نشو ثابتولی دوی به تفاوت کوي مثلا ربا بالنسیه ربا بالفضل څو قسمه ده چې هغې کې د علما په کې دغه کوي نو خلاصه د خبرې دا ده چې یو برخه علما وایي چې دا جواز لري بله برخه وایي چې جواز نه لري زما نظر داده شخصی چې دین انسان ډډه وکړي ځکه چې حدیث شریف کې راځي وایي هر هغه کار چې تا شک کیا چې یو منځ کې نو خدای چې هغه دغه طرف یې ونیسي چې یعنې تیر شي د دې کاره اوس یو مسلمان ګزاره کیږي ژوند روان دی دا داسې شی دی ګوره شریعت کې هغه وخت یو حرام شی حلالیږي چې ستا په ژوند تړلی مثلا ته مرې ته کولی شي شراب وڅکې ته مرې ته کولی شي مردار غوښه وخورې تر هغې پورې چې ته ژوندی پاتې کیږي اما که ته سودونه کې ستا ژوند په چلیږي ژوند چلیږي خو لږ مشکلات به لري نو موږ خو مسلمانان یو د مشکلات باید وزغمو څو نشو کولی چې وایي چې نه بس ژوند عیاشي غواړو اما هلته بیا سود رانه کیږي ځینې خلک د یو لنډه وضاحت په دې کومه کریډیټ کارت اخلي کریډیټ کارت موږ ابوله زه په دې بحث کوو یو چا کریډیټ کارت اخیستی دی وایي چې ما کوشش کوو چې ځان ترې وساتم خو هغه راباندې دغه شو سود یې راباندې راوستو زه په سود کې واقع شوم کریډیټ کارت اخیستلو کې د سود احتمال شته په هر هغه شي کې چې د سود احتمال حرام دی ځکه چې یو ورځ باندې داسې راځي 0.1 چانس هم کوي په دې معنی چې یو چانس شته حرمت یې دغه کیږي نو زما نظر دا دی که د انسانانو وس کیږي دغه کې داسې نظان ساتي ځکه موږ به خپل عیاشي کړي ژوند به مو کړی یا ملا به هم ناراضه کړی او په دغه شیانو کې موږ فکر کوو چې زموږ ژوند سره اسانه کیږي خو زموږ ژوند تباه کوي دا شیانه رحمت اخلو خدای باندې وضاحت وکړي په دې کې اوس یو بل مخنه به ما ځین تراله سي انشورنس دا موټر انشورنس دا موبایل کانټراکټ دا ډیر خلک دا بالکل عام غونډه دا موبایل کانټراکټ فون لدې هوم موګیج خو غټه خبره ده هغه دې ژوند پورې تړلې ده دې په حساب باندې او د موبایل کانټراکټ دا بدی باندې خو انټرست ده نہ لگ ذرا فرق ہے ہر موبائل کانٹریکٹ بن انٹرسٹ نشتا دے او دی انشورنس سو انشورنس کے چیر تے مثال دے موٹر بغیر انشورنس تے نشتا لے دا یو ضرورت دے تے صحت انشورنس بغیر دی ملک جون نشی کولے مثلا بعد امریکا کے مثلا پر جرمنی کی دا ضرورت دے بغیر انشورنس تے ریزن نش پات کے دلے چے سر شے بغیر دے نشی کولے مثلا بینک اکاؤنٹ بغیر تے جون نشی کولے دا ضرورت دے اگر تے کولے شی لیکن کہ انشورنس انتخاب ہے نو دی علماء نظر دے تے اخری حد انتخاب ہے کم ترین پیسے ورکے موبائل کانٹریکٹ نو شو باج زیرو انٹرسٹ
کانترکتونه شته یغه ساسه شي موبایل کانترکت یو څه فرق لري مثلا هغه خپل پروډکټ درکې قرض درکې اضافه دغه په اخلي هغه کولا ما به یو تفاوت قائل دي بالکل دا سینه ده چې مثلا هغه سود نه ده پروډکټ درکې اما دا چې دا دغه پیسې او محل دور باندې ورکې هغه طرف اضافه پیسې اخلي سود کې ډیر ده هغه نه بغیر مناخلي اما یو مقدار ده کته یو زفه ورکې یو کدي میاشتې ورکې دوه نه ټایم درته دغه کوي خپل پروډکټ درکې دا سود نه ده بزنس ده او هم دا ډول بازي موټر دي لکه تسلا شو غم زیرو انټرست باندې موټر درکې رته مرسیدس هم زیرو انټرست باندې موټر درکې درازو دي مورګیج مسلې ته دی اوسام اخی خبره چې خلاصه کی سره دا د چې میکوي ځان تل روساتي زخوا علماء سره په نظر کې ما چې دوی وی چې مکمل حرام ده او دلته موږ دسې ضرورت کې نه یو چې مرګ او ژوند سوال ده چې به دا کار موږ وکړو اوس راځو اقتصادي بخش ګورو اقتصادي بخش نن زما په نظر باندې کور اصل مورګیج باندې خبره ده حتی زه دا نه یم غیر مسلم ام دا بریټیش دی او کفار دی بزنسمنان هم دا فکر لشه به دی وخت ونه غسل شي ځکه تابانه کپیټل اماونت باندې ته انټرستر کی اغم یا 15% د چار سوی کپیټل اماونت سو معنی دا که تا کور اخلي 15 لک باندې که تا درنیم لک هم ورکړی ته بیا هم انټرست په 15 لک ورکه او که تی وګوري وګمحل ډول باندې سیند لیکن الټرناتیو سولوشن موږ سره شته دی چې غا شیر پارټنرشپ دی بانکونو سره الریاد بانک دا کار کوي شیر هوم دا کار کوي غات هاوس دا کار کوي پم دی یو کی کی دی ته کولای شي ډیر کم امکاناتو باندې شیر هوم اونرشپ باندې ته کور واخلي او هغه شران جایز دی هیڅ مشکل پکې نشته دی هغه معنا څه ده مثلا بانک ویچ از 15 لک ورکوم ته وایي یو لک ورکوم ستوس لاس ویسه ستا کور شو یو لک روپی او د سلور باندې ته کرا ورکې لیکن کرا د لک زره جیګا دا تر سو پوری تا کور پیسې ورکې چې کله ختمیږي ستا کرا ورس پرس کمیږي دا صحیح طریقه ده لیکن کول تفصیلی په باندې باسو کو چې ولی انټرست بیس کور غسل په 2023 کال کې منطقي خبران ده ما د دې علماء وضاحت ولی وکړه دلته مثلا بحث دا دی چې ځینی خلکو هم دغه فتواګان اوریدلی چې مثلا کور په مورګیج اخیستل حلال دی حتی علماء دلته کړي ما اوریدلی چې د جماعت امامان دي دلته کړي دي دغه بحث باید واضح خلکو ته یو ډله علماء دي چې هغه جواز ورکړي یو ډله ده چې جواز نه ورکړي خوزمان د خنه داده دی مسلمان په صفت باندې کمن دغه سې ژوند غواړو چې هرڅه لگژري هرڅه آسان وي دغه بیا غد ایمان جوهر نشو ساتل ځان سره دا یو دغه ده شک په خې دی چې زه په دغه کې سود کې واقع نشم وضاحت دې د پرما وکړو چې خلکو سره دا فکر شته دی چې علما شته دی د سود جواز ورکړي د مورګیج یا په سود باندې د کور اخیستو د جواز ورکړي دلایل لري خپل دلایل لري د خوته علما دي چې دلایل نه ورکي دا باید د خلکو تر رسیدلی مثلا نغي وای چې ته وای چې دا حرام دی فلانی علما وای اما دا طرف در نه پات کیږي چې علما وای چې جواز ورکي نو دا غا د جواز ورکولو دواړو حالات دا د منس کی خبره دا چې انسان باید تر هغه چې ژوند چلیږي دغه و کې دا شین نزان وساتي د انشورنس او د نورو شینو به دغه ژوند نکيږي کله چې ژوند نکيږي او ته په داسې ټولونه کې اوسېږي به د احناف په روان دغه باندې ته د کفارو له دغه مزایون استفاده کولای شي اغه په دې شرط باندې چې مثلا سود نه بیل خبره ده مثلا دا نور بینیفیټ دي نور مسائل دي انشورنس دی دا شی نه دي به د دې دلته گزاره نشي کولای وس چې وسیږي ته به مجبوریت لري چې مجبوریت لري به په تدغه دغه کې دومره خبره نه ده یعنی شریعت تا د سینه کوي چې خلو لاستي وټړي ژوند دی وټړي ژوند بنه کې ژوند بکې اما په اصول مطابق اصول دي او فروع دي په اصل کې دا ټول شی نه حرام دي فروعاتو کې به علماء تلار ورکي جزاك الله خير جزاك الله خير